محترم رونو شاته وعظ ويشرفت دست خم و جام و ساقی و ما جز غم نمانده هیچ باقی جام لڑ خم لڑ ساقی لڑ منگا ستا پاتی شو رونو خوش قسمت تاسوی چستاسو پدی ذائی کی دا دمرا بچی قرآن وی او غرب ناظر قرآن وی دا حفظ انتظام اشتده مدرسه اشتده اللہ تعالی دی انوار القرآن دے انوار القرآن انوار دا قرآن دا قرآن نور دے فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا ایمان راڑی پما پا قرآن او پا کتاب آگا چا ما نازل کردے والنور الذي انزلنا نو قرآن نور دے او نو شوک چیز دکی ندے پرانا کے اچھا چاہلا نور دے ندے تیارو کے دے نو دا بچی دا قرآن دکی تاسو ورطوائی حافظان قاریان زو استاسو دا استاذانو دا معتمن سیب دے خوش قسمتی تاریانی او دا خوش قسمتی دے رلوے دا رونو پا عقل نملاوی دا پا مال نملاوی دا پا جیداد نملاوی دا پا فضل دا اللہ ملاوی کی خواہ ولی واللہ یختص برحمتی من یشاء اللہ خاکی پر رحمت خپل سر آسر کے رضاوی یو سریو لکی تڑپی درد ہوئی نو دے با اللہ قرآن تکی نہیں یو اصحابی وی دی حدیث یو پینزی وشکال پر دیدائی کے نولے پینزی وشکال پر یو ذای ناسو چه خیرکم من تعلم القرآن وعلمه بہترین ستاسو ناغا کستے چه خپل قرآن دکو او بلتے پوئی نو دی خپل دکو اسے تاسو تاوئی ستاسو دی بچو تاو گوری او رونو کدا تاسو من نورو دی خلقو تا خدای پاک سنوئی کنا دی دا وجنا دی پا پاکو خلوبان دی قرآن رائی او دا اللہ کتاب زکی محنت کی کوشش کی نو اللہ غیرتی ذات دے چی دا غی کتاب سوپوئی و دکی اللہ پر قوم عذاب نراولی گنی من کل دا عذاب لائق یو و اللہ رابانیولی نراولی دا دی بچو دا وجه نخوا دا بچی گورا ستاسو بچی دی لیکن ستاسو دا پارا سبب دا نجات دے دا عقل کار دے چی دی مدرسیلا تاسو وقت ورکوئی دی لزائی ورکوئی دا دی تپوس کوئی دا دی امداد کوئی دا ستاسو خوش قسمتی دا اللہ قرآن کے وئی فذکر نصیت ورکا رسول پاک تا وئی بالقرآن پا قرآن سن نصیت ورکا قرآن بانی نصیت ورکا ولی فإن الذکر تنفع المومنین ذکر کرے نصیت دا نفرت مومنانو رونو تاسو خو لا ستم شرانی نور خدا طول وارا لکان دی دیتا بزا سوا کو دیتا دی وظیفہ خیمہ دا کرکنی بطر کو نپوئی دا تو اے بچو دا وظیفہ وائی خواہ دا زدکی اللہم اہدینی وسددنی اللہم اہدینی وسددنی وائی تاسو وسددنی اللہم اہدینی وسددنی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے تقولے وا نو ماشی ہوئی ما ودا اخدو طول قرآن مطلب دے دے انسان مقصد خون دغل دے چلو مہدینی یا اللہ ما پہ ہدایت و ساتی اہدنا الصراط المستقیم ووکنا اللہ مہدینی شب وسددنی آذا صراط ربک مستقیما دا لا رب سادہ نیغا نو بچے پا قرآن بانی تعمل کے او ناتی دغل کمال دے نو بچو دا زان سر پا کتو یویش دلوائی طالبانو طولو وشوی اللہم اہدینی وسددنی اللہم اہدینی وسددنی بس دا زان سر روائی مادل دا تحفائی ان کو ہے جو قدردان کمال کی حاضر پہ رکھ دیا ہے کلی جانے کال کی وشوی
ما درته دا ته تحفه پیش کړه دا مې درته یو تحفه درکړه بچو تاسو وایي د دې فائدہ به اوس نه یو کال دو پس وروسته تاسو ته معلومیږي الله به تاسو نه ډېر لوی خالق وباسي او کمال بدل کې پیدا کیږي او دا وایي دا رسول پاک حضرت علی سے تقول او زیدی ماشومان توقف چې دای کې کمال پیدا شي تاسو لازم له الله استقامت راکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اشراف امتی حملة القرآن بهترین د امت زمانه حاملان قرآن چې سو قرآن وایي دا بهترین د امت زمانه نو تاسو دا انوار القرآن دا قرآن نور دی انوار پکې خول شي او په دې ځړ باندې انوار راځي دا ځړ باندې انوار راځي چې قرآن ته ګوري لولي دکې وای بل تخیر استاد ربا الله تعالی منور ساتي الله نور السماوات الله منور دا کون کې د اسمانونو د رڼا په نور مې سره اسمان کې رڼا او قرآن نور دی د جانب د نور دراغله په واسطه د نور باندې چې جبرائیل علیہ السلام دی څه د پاره ليخرجهم من الظلمات الى النور چې وباسي دا خلق د تیارین رڼا ته نو خدای دې موږ همیشه رڼا کې ساتي خدای دې موږ تاسو له استقامت راکړي او الله دې لوی وړو خیر ورکړي دا د دې مرګري انتهایی شفقت او محبت ان رات دې پوری او بیګا موږ راتلو یو ځای نه کرک نه راتلم په لار بیا روډ بند راته نو یو لس بجې شوې نو بیا د شپې چې موږ رسو کنه او بد نه کمزوري نو اوسم کو روډ بند شنو پته نه لګي نو بس تاسو مې دا یو خبر وکړه قرآن تکي نه ګوري اوري او دا وظیفه کلوې وایي کنه لوی مثال خدای زړې ونی دنه ته نه جوړیږي خدا واړه کمال پیدا کوي ځکه دای کی کمال پیدا کیږي دا واړه الله تعالی ټول خدا ځان سره سار یوي زلوای بیا ما سلطان یوي زلوای اسانه لوای وکنه بد داوای الله دې مدرسې لا دې رونو لا دې محتمم سبلا ډیره ترقی ورکی دې استادانو لا تاسو لا موږ دې الله تعالی برکت راکړي او ځان سره رونو سار شي يفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد دا ځان سره یوي زلوای ټول کارونه به الله پیدا برابرې موږ تاسو سره برابرول شي هر یو کار الله برابرې الله دې موږ تاسو له توفیق راکړي او الله دې مرګري ټول خوشاله ساتي او دا لکان دې الله د مور او پلار د پاره د استادانو د پاره سبب د نجات سبب د خلاصي د دې ملک د پاره دې سبب د نجات وګرځي او تاسو مونږ ټول دې الله خوشاله ساتي بس په دې خبرو باندې اکتفا کوم خپل وخت راته نور نشته دي حال دغه یعنی ما برته لوی خبرې کړې وي خو دومره خبره وي کله بالناس على قدر منازلهم على قدر عقولهم دومره خبرې به استاد د عقل مطابق ما دا خبرې وکړي او طالبان سره موږ ځان له خبرې کوو علما سره ځان له خبرې کوو امیان سره ځان له خبرې کوو موږ هر چا مرتبه پیژنو خو د وړو مرتبه موږ پیژنو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين